જે સિંગમમાં ગાખીદા કેસ પોઝિટિવ રહ્યો હતો અહીના બાદ ઇન્સ્ટન્ટ મેજર્સ જે કમ દ્યા હતા કુછ તો રિશું હું છે આખા કેસ છે કે મેં આ ફોરેન આઇસોલેશન વાર્ડ તો શિફ્ટ શો તો અનફોર્ચ્યુનેટલી ધ હુઈ વિધિન ધેટ ડે આખા ડેથ હો શો ડેથ છે ઓશો તો અહીના બાદ જે કમ ઇટ વોઝ ધ ફર્સ્ટ કેસ પાકિસ્તાન કે દા પહેલા કેસ હો ધ ડેથ કેસ હો જે કમ મરદાન દ તહેસીલ કે શવે હો તો અહીના બાદ દખલ કો કોયોલ છે દ જનાઝા દ પારા જે કમ દે કમ પ્રોટોકોલ જે કમ દે આખા કી દલી શી और अभी की सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन को दर को चिकन भी दर डेज या चैलेंजेस हो वो टोलो के पहले कम डिसीजन आवश्यक शो हो अगर दाव जी मंगा कि चिकन दी करीबी रिश्तेदार आंधी या नेबरहुड दे या मोहल्ला दा ही कि टोल खाले चिकन वो इंटर वो अराउंड आई थिंक 46 नंबर ऑफ पीपल द 46 नंबर ऑफ पीपल चिकन दी दम शिफ्ट को क्वारंटाइन था उमका शपा चिकन दी करना मुंगियो क्वारंटाइन एस्टैब्लिश को अब्दुल वली खान यूनिवर्सिटी के और चिकन दे करीबी रिश्तेदार आ खाले को हर टोल शिफ्ट को द क्वारंटाइन था एंड इट वॉज वेरी डिफिकल्ट जॉब क्योंकि द डेथ पिछपे टाइम के शो और पेश पे चिकन द क्वारंटाइन चिकन दे द एस्टैब्लिश हो द खलक मुंग वर द शिफ्ट को अही तो चिकम नोरा जरूरियात हो कम नोरा रिक्वायरमेंट्स हो अही द पारा चिकम कमरे सेट को ले अही सफाई अही की दी तो चिकम दे द डिनर लंच ब्रेकफास्ट दवाइयां नो हर सिर्फ इंतजाम को द कार चिकम दे द विद इन अ फ्यू आवर्स चिकम दे कदम मैनेज करे हो द डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन पुलिस हेल्थ टूल एलआईटी डिपार्टमेंट्स द रफ अदायो कंबाइंड एफर्ट हो एंड थैंकफुली जे वंस अदाशी एस्टैब्लिश हो द क्वारंटाइन एस्टैब्लिश हो नो उस चीज ने चिकन दी अडेर रेगुलेटेड दी एंड सिस्टमैटिक चिकन दी आहा दी नो इफ यू आस्क मी नो प्रिपेयर्डनेस लेवल चिकन दे आहा उस डेज याद खुद है एज कंपेयर टू द 18th ऑफ मार्च कल दा इंसिडेंट शो नो उस डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन मरदान एंड एवरी वन वॉज वर्किंग इन मरदान फॉर एज पब्लिक सर्वेंट्स एज सिविल सर्वेंट्स जिदे दे दा बाबा फैलाओ कोलो चिकन दे ਦਾ ਸਟੋਪ ਕੀਤਾ ਕਿ ਤਾਂ ਪ੍ਰਿਪੇਅਰਡਨੈਸ ਲੈਵਲ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਉਸ ਸਟੇਟ ਜ਼ਿਆਦਾ ਖਦੇ ਉਹ ਸਿਸਟਮੈਟਿਕ ਤੇ ਸੋ ਪਰੇ ਦਾ ਮੰਗਾ ਸਟੇਟਸ ਤਾਲੁਕ ਤੇ ਨੁਮਾ ਚ ਸਿੰਘ ਉਹ ਜੀ ਪਹਿਲਾ ਸਟੈਪ ਦਾਓ ਚ ਆਹ ਕੁਆਰੰਟਾਈਨ ਚਿਕਮ ਦੇ ਮੁੰਗ ਐਸਟੈਬਲਿਸ਼ ਕੋ ਵਰਸਰਾ ਵਰਸਰਾ ਚਿਕਮ ਯੂਨੀਅਨ ਕਾਉਂਸਲ ਮੰਗਾ ਦਾ ਆਹ ਮੁੰਗ ਸੀਲ ਕਰਾ ਦ ਡਿਪਟੀ ਕਮਿਸ਼ਨਰ ਅਹਿਕਾਮਾਤ ਮੁਤਾਬਿਕ ਅਪੋਲ ਯੂਨੀਅਨ ਕਾਉਂਸਲ ਚਿਕਮ ਦੇ ਆਹ ਸੀਲ ਸ਼ੋ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਸੀਲ ਸ਼ੋ ਜਿੰਨਾ ਆਹ ਦਾ ਸੁਖਲੇ ਇਸ਼ੂ ਨਾ ਆਹ ਦਾ ਸੁਖ ਰਾਵਤਲ ਇਸ਼ੂ ਦਹੀ ਵਰਸਰਾ ਵਰਸਰਾ ਚਿਕਮ ਜ਼ਰੂਰੀਆਤ ਨੋਟ ਸੁਮਨ requirements to the administration and intezamiya taraf na aham de sara sara chikam di aham intention but first thing was to seal down manga and alhamdulillah a day before yesterday the do hafto pas tumne improvement aa gale de after taking samples from union council manga randomly so 109 samples wahash to so 109 samples chikam di they have turned out to be negative first to negative rahwa to no it is a matter of great news for all of us chicha pade ke kar kare de aur dakhal ko da par cha union council manga چکم دغه اوس ٹی سی شو خداره توه په مردان کې یا خصوصا د پښتنو په سیمو کې تاسو سوشل ډیسټنس یاد کچې یو بل نه خلک لري پاتې شي جمعهتونو ته نزي یو بل سره ملاویږي نه په دغه کې تاسو سره خلک مرسته سمره کوي اولست سره سمره مرسته کوي د مردان اولست سره سمره مرسته کوي جی دې کې چکم دې سٹارټ کې چکم دې ماچ سنگ ویل چې چیلنج داو چې پبلک چکم دے اہم کوئی کو خلق کوئی کو چے دا کم مون میجرز الو لگیا یو دا مون تاسو تہ پارا الو لگیا یو پر دے سلسلے کی مون انشور کو چے بازارو نہ چکم دی اہ اگے مکمل شٹ ڈاؤن ہوشی ایکسیپٹ فار ایسنشل آئٹمز ٹول چکم بازارز دی اہ مون انشور کو چے اہ کلوز وی اگے سلسلے کے پولیس وی کا آرمی وی کے ایڈمنسٹریشن وی مون پدے ٹول بازارو نو کشپا ورس چکم دی دے کے گشت کی دلیشی دی کے چکر لگو لیشی کتلیشی چے non essential bazaars chikam di aha kulao ne di dukano ne di kulao kya khalak chikam di ase basa bahar ne di rawati no mung chi di start ki uso rasa ke lag da hush to difficulty wa chi di mung koi ko that you have to stay inside your homes ho gya ro ro chikam di khalak ko lag ko idar shuru shu aur ban mung amal shuru ko enforcement mo shuru ko che so bana koi do that we had to take the stringent action mung bas sakht action avashtalo ahe khalak ko khilaf چکم د سوشل ڈسٹینسنگ تحت چکم احکامات جاری کړی دا اخی خیال باندې ساتو دو ها نو بده کې ډیر اریسټ شوی دي ډیر سیات چکم دی فائنز هم لګې دلی دي هو وی هاد ٹو ټیک سچ ایکشنز هو دا ایکشنز چکم دا ان دی لارجر پکچر دا د پبلک د انټرست لپاره د خلکو د زمون د ټولو د انټرست لپاره د خلکو د غټې لپاره د خلکو د خوندي ساتلو لپاره د خلکو محفوظ ساتلو لپاره تاسو وایي چې تاسو سخت ګامونه هم غوښتي د پولیسو په مرسته باندې په مردان کې دا وخت کیسونه سمره دي او په کم کم سیمو کې د کرونا وایرس زمونږ مردان تحصیل کې اوسه پورې ټول کې زیات پوزېټیو کیسز دي د کرونا وایرس تر اوسه 96 پوزېټیو کیسز صرف تحصیل مردان کې دي
اور دا چې کوم دی دي کې میجورټي مور دین 90% اف دا کیسز چې کوم دا مکه منګا یونین کونسل نه رپورټ شوی چې کوم کې انیشلی ا فرست ډیث شو دا ساده خان والا ډیث شو نو دا مور دین 90% اف دا کیسز چې کوم دی دا منګا دي دین علاوه چې کوم دی راغلي دي پوزټیو کیسز دین علاوه چې کوم دی په معیار کې راغلي دي په بکر گنج کې راغلي دي په بغداد کې راغلي دي او یی ماده چې کوم ماسینګ اوویلو چې زمو ویدن ویدن 24 اورز چې کوم پریپیرنس میکانیزم دی چې کوم ریډینس میکانیزم دا نام دل ډیر سیات خوشو کمیونیکیشن چینلز چې کوم دی بیټوین ال اف دی ډیپارټمنټس هر ډے چې کوم دی سټریم لاین شو نو چې بیا دا نور سومره دا یونین کونسل کې چې کوم دی دا یو یو راوته نه نه بعد هغه فورن کوارنټاین شو دا فیملی ټیسټ وکړ شو هغه پور کې د نو کوارنټاین شو یا بیا عبد الله خان یونیورسټي ته شفټ شو ډیپینډینګ اون دی سچویشن تو الحمدللہ اماں کا صرف یو یو راوتی دے آغا اناؤش بھی نہ دے لائک اٹ ہیز اف دیر از اے ون کیس تو مہا یو کیس چکم دے آغا تے یو یونین یو سی یو بغدادا کے دے صحیح اہینے علاوہ کمالے کے یا چر تا سپریڈ شو نہ دے تو آئی ہوپ چدا چکم کیسز دی دا نورم دا شانتی کمی دل شروع شی اور اسپیشلی چیز کمپیریزن او کم دا فرسٹ ویک دا حساب سره چې کله دا وایرس فرسٹ سٹارٹ شو په مردان کې د دې تحقیق شو چې دا ایگزیسٹ کوي نو هغه ټایم ایک دم ډیر زیات هغه گراف چې دی اوچت شو او اوس الحمدللہ هغه هم ورته چې څومره اوچت شو اوس کم شو زما امید دی چې دا شان دې دا خلک چې کم دي دی هم سوشل ڈسٹینسنگ کوي خپل پریونټیو میشرز چې کوم دی احتیاطي تدابیر اگینسٹ کرونا وائرس هغه اپناوږي نو زما امید دی چې خلک چې کوم دی دا کرونا وائرس چې کوم دی دا به ډېر سر ختم شي او چې ما څنګه ویلو چې دا د سټیزن د خلکو په خپل لاس کې دا د هغوی خپل ریسپانسبلټي هغه دی مشمری چاہی بدا چې کوم جنگ دی چې کوم کو لګیږي د کرونا وائرس خلاف دا هي کې فل دی پارټیسپیشن وي کچري حالات نور خرابېږي د مردان ځای انتظامیا د کرونا وائرس سره تړلي ځای انتظامیا او ته تیار ده کدي نه حالات نور خرابېږي چې کوم کرنٹ سچویشن دی هغه خو چې کوم دی ټوټلی انډر کنټرول دی او څنګه ما ویلو چې گراف مو ته څنګه ښایي چې کوم پازیټیو کیسز دی هغه هم په کمېدو باندې روان دي نو کوم موږ میجرز اخلو آن دا بیسس آف فیکچوال پوزیشن اخلو نو چې کوم اوس موږ ته فیکچوال پوزیشن کوم مخامخ دی دا هغه حوالے سره الحمدللہ موږ پریپیرنس لیول شته دی ان کیس دا فیکچوال پوزیشن خرابېدل سٹارټ شي دے مکہ دا سے ہوشی دا ہی حوالے سے رب جی کم زہوں سینئر کم مشران دی اگئی ببیا پرو ایکٹیو میجرز پر ٹائم اگرش تر شروع کی نو فور ناو جی کم دے فیکچوئل پوزیشن جی کم دے اگا اوکے دے نو ان کیس دا جی کم دے دا خراب دل شروع شی دا خدا مکہ نو فور دیٹ میٹر جی کم دے زہوں جی کم مشران دی دے آر ویری گوڈ ایٹ ٹیکلنگ آن دس سچویشن اور جی کم دا سچویشن اس پورے کنٹرول کرے دے دا اگئی سربراہی کی کنٹرول شوی دے انشاءاللہ اگا جی کم دے اگا پرو ایکٹیولی چې کوم دی هغه میجرز اخیستل شي هغه د پر اون د بیسس اف اور سچویشن چې کوم دی بیا میجرز اخیستل شي ها کراشم دیتا ګلبانو به چې دغه شانتي تاسو د وای چې اسسټنټ کمشنر کې مونږ ورېدون کو ته په ساده ټکو د یو اسسټنټ کمشنر ډیوټي څه وی رول یې څه وی کار څه کوي چې دا وته لګوي جی as an assistant commissioner some kar da vi chi prices chi kam di chi kam کم ایز پر نوٹیفیکیشن چې کوم اسینشل کموڈیٹیز دي هغه والا چې کوم قیمتونه وی اهم ریګولیټ کوو چې هغه چې کوم دي اهم انشور کوو چې سو اوور پرائسینګ نه کوي لګیای چې سو پروفیټیئرینګ چې کوم دي هغه نه کوي لګیای ان کیس موږ ته معلومات شي سو داسې کوي نو موږ د هغه د خلاف اکشن الو دین علاوه سیول نیچر پرابلمز چې چاته وی سي چاته د دا اوبو مسلوی کو تو اوبو ناراضی یا چې کوم دي صفائی سلسله سره مسلوی یا چې دا روډ چې کومي هغه خرابي دا سه سیور نیچر چې څومره پرابلمز دي زمون دفتر د عوام د پاره کولا دي هغه مو ترازی اینڈ دین وی لینک دیم ود د کنسرن ډپارټمنټ چې کوم ډپارټمنټ په تھرو دی خپل دا مسله چې کوم دا حل کولی شي نو هغه چې کوم دي مونږ هغه دا سیور نیچر پرابلمز چې کوم دي دا ریزالو کولو کوشش کوو دین علاوه مونږ سره دا ریونیو ورک دی ریونیو ورک چې کوم دي اټ از ود ریسپیکټ ټو that the zmako the taksim hawale sara the zmako chikam di the yo na balkas ta adedalo hawale sara intikalat chikam me the hawale sara mum the land revenue act chikam de age the tehat kar ko le gaye so in that point of view mum as a judge kar ko with respect to the agriculture land chikam me kam zarai zmaki ta age chikam the facility we agal zmung responsibility we or dena inawa chikam me encroachment chikam me tajawazat chikam me the age
هغه په سلسله کې موږ کوم دي کاروایی کوو که څوک چې کوم دي خپل ځمکې نه زیات ځمکې قبضه کړي دي دا هغه پراپر پروسیجر یا هم ډیمارکیشن او هم میجرمنټ او کو ان کیس هغه چې کوم انکروچمنټ سیوا کړي دي خپل حد حدود نه بار راوتی نو بیا هغه خلاف قانوني کاروایی کې تل شي هغه دي کولی شي ان علاوه چې کوم لا ان اورډر سچویشن دا هم مینټین کولی شي چې خلکو ته څه قسم هم مسله ده کوم ډیپارټمنټ نوي څه شي وي ټول ایشوز چې کوم زمون د پبلک آفس دی د خلکو لپاره خلاو دي مردان کې یو ویډیو وایرل شو. هغه ویډیو کې یو ماشوم باندې تشدد کیږي او هغه ماشوم چغې وغي او هغه ماشوم باندې چې کوم تشدد کیږي هغه په د جماعت یو امام کوي لګیا دی. په هغه کې ما تاسو ته میسج هم کړم ما که تاسو دې ته دا تاسو وګورئ چې دا سره روان دي. تاسو ما ته وویلې په میسج جواب کړي چې ما په دې باندې قانوني کاروایی کړې ده او هغه تن چې څوک مطلب سزا چا ته سزا ورکولو هغه ته سزا هم ملو شوې. څه اکشنز هم اغوستي او هغه کیس څه چلو دا سره روان وو؟ بالکل دا ډېر یو انفارچونیټ انسیډنس شوی وو. ډېر زموږ په ډېر سخت زړه په خوښ شوی چې دغه شان دې کار کیږي او هم یو دومره ماشومانو سره چې کم دی کنه دومره تشدد کیږي او دا کېدو لګیا او دا زویم چې یو خوش قسمتي وه چې یو کس هلته کې موجود و چې هغه دا ویډیو جوړه کړه او موږ ته یې راولېږله چې دا بیسیک انسیډنس چې تاسو یادوئ دا په تحصیل تخبای کې شوی. نو هلته کې چې کوم ایس ایچ او هغوی ته هم انفارمیشن ملاو شي چې کوم ایس ایس پی مردان دی هغوی ته هم ما ویلو او ما هغوی ته هم چې کوم دی پراپر فون وکړو هغوی ته میسج وکړو ما ته ویلو چې د دې خلاف خامخا چې دي تاسو خامخا ایکشن لې چې دا څه کوم ماشوم سره چې چا کس زیاتې کړې ده د ده باندې به داسې ایکشن الې چې دې بیا دوباره سوچ ونه کړي چې کله چېرته ماشوم باندې داسې زیاتې وکړي داسې تشدد وکړي. نو هغه ته پولیس د طرف نه ډېر پکار شوی او هغه چې کوم دی فورن چې کوم دی هغه چې کوم کس و چې کوم دی تشدد کولو لګیا او هغه حوالات لکه چولې او هغه ارېسټ کولې او هغه ته پوره سزا ورکړې وه ایز پر چې کوم د پولیس رول یعنې باندې ایف آی آر چې کوم دی هغه کټ شوی او هغه کس چې کوم اور هغه نه لیکلی هغه چې هغه بیا توبه غاړي چې بیا داسې چرته سره ماشوم باندې تشدد وکړي. تمه ده ګلبانو بي تاسو ډېره مننه کوم چې تاسو ډیوی ته وخت ورکو را سره خبرې ترې وکړي د کرونا وایرس سره تړلې چې کومې پوښتنې وي او د خلکو د ولس د مردان د ولس نو هغه ود تاسو په ساده ټکو کې بیان کړي. یو جهان مننه خوشاله اوسه. ثانک یو سمو ډېره مننه.